ته چې کله د یو چا سره خیر وکې نو بیا هغه ته ور یادوې نه. نو الله رب العالمین فرمایي چې ته کله خیر و خیرات وکې نو بیا احسان مه کوه، زبادونه مه کوه، خلکو ته هغه خپل ښه مه ور یادوه چې ما ستا سره دارنګه ښه کړي دي، په پلانکي وخت کې ما تا ته خیر و خیرات درکړي، ما تا ته پیسې درکړي، یا ما تا ته کالي درکړه او دا رقم نور داسې ښه ته ور یادوې. نو په دې سره صدقه دا باطلیږي. او د دې آیات نه دا معلومیږي زما عزتمندو وروڼو چې نیک عمل دا کله کله په بدو عملو سره هغه اجر او ثواب او د هغې فایده ختمیږي. لکه صدقه سو، صدقې اجر او ثواب کله ختمیږي؟ دا کله چې انسان زبادونه وکړي، احسان کوي، خلکو ته خپل ښه ور یادوي. والاذا او تکلیف رسول، د دې داسې مثال دی لکه یو انسان د بل چا سره ښه وکړي، ورته وایي چې زه ستا سره دا ښه کوم، خو بیا امر وکړي چې ته به ما ته هغه پلانکۍ کار کوې، هغه ته تکلیف رسوي، هغه مجبوره کوي پر نورو کارو باندې چې هغه پلانکۍ کار وکړه، زه ستا سره دا ښه کوم، او هغه ته په مختلفو مجلسو کې ور یادوي. کله کله یو مجلس ناست وي نو یو غریب او فقیر ناست وي، او هغه سره تا ښه کړي وي، مثلا کپړې دې ور اخیستې وي، ته نو دا ټوله مجلس په مخ کې هغه ته ووایه چې څنګه سو هغه کپړې دې خوښې سوې، بس زما خو نو دا په وسه پره وه، ما ستا سره دا وکړه. یا یو بل شی دې ورکړی وي د ټولو خلکو په مخ کې ور یاد کړي چې څنګه سو هغه دې خوښ سو، بس دغه زما وس و ستا خوښ سو. نو هغه دا نه غواړي چې ته نور خلک په ما خبر کړي. دې ته احسان وای. په دې سره د صدقې اجر دا باطلیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ثلاثه لا یکلمهم الله یوم القیامه ولا ینظر الیهم ولا یزکیهم، درې داسې خلق دی چې الله رب العالمین به په ورځ د آخرت کې دوی ته نه ګوري د رحمت په نظر، او نه به د دوی سره خبرې کوي، نه به د دوی تزکیه کوي، پاکوي به نه. په هغو کې یو هغه کس دی المسبل ازاره، چې خپل پایڅې کښته کړي وي، تر بجلکو خپلې پایڅې کښته کړي وي، د تکبر تک کوي او کپړې اوږدې اوږدې جوړې کړې وي. دویم والمنان، هغه کس دی چې هغه احسان د خلکو سره ښه وکړي خو بیا هغه ور یادوي. هر ځای په هر مجلس کې دی وسړي ته وایي چې ما ستا سره دا ښه وکړه، ما ستا سره دا ښه وکړه. دا دې دپاره چې د ده صفت وسي، خلکو ته دا وښیي چې زه خو نو دونه نیک سړی یم، دومره ښه کوم د خلکو سره. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي والمنان الذي لا يعطي الا منة، هغه انسان چې هغه خلکو ته نه ورکوي مګر د احسان د وجې، چې خپل احسان او خپله خبره پر هغه لوړه کړي. نو دغه کس دا به الله رب العالمین د آخرت په ورځ دته د رحمت په نظر نه ګوري. دارنګه زما عزتمندو وروڼو، الله رب العالمین بیا دلته یو مثال ذکر کوي چې د دې کس چې صدقه وکړي، خیر و خیرات وکړي، د ده اجر او صدقه دا باطلیږي. د دې مثال الله رب العالمین ذکر کوي، هغه مثال د ریاکار ذکر کوي. په خلکو کې دا مسله مشهوره ده چې د ریاکار سړي عمل دا باطل دی، د هغه عمل حبته دی، بیکاره دی، دته به په شان نسی ور. نو الله رب العالمین دا واضح او اسانه مثال ذکر کوي چې لکه څنګه چې په ریا سره عمل باطلیږي، دارنګه په زبادونې او په احسان او په